دریم هغه سړی دی الله فرمایي پرېږدم یې نه، قطعا یې نه پرېږدم. نه د قیامت پر ورځ خبرې ورسره کوم، نه ورته ګورم، نه یې پرېږدم. دا کومه ګناه چې ده کړې ده دې څه ده د خلاصوم هم نه چې ونه څه زه به د سر ښه وکړم. هغه سړی دی چې په دوکانداري کې په قسم شی خرڅوي، په قسم دا مې نو پر تا پیرزو دی. قصاب له چې ورسې نه بس دی چې ته ودرېږي یاره قصاب دی څه سم بس جې هغه پر تا پیرزو دی دا ښه تور نوکی دی. هغه نو دا رقم 40 کسان ته نور هم وویل مخته. او بیا زموږ خلک قسم درته اخلم، په قسم درته وایم صفا شی دی ورور زیغ. او دا کله کله ورسې غوړی والا، برې والا، چاولو والا، وړو والا، دغه رقم بل کپړو والا بل تو یا زه خپل کور دغه شی وړم قسم ده که کفر ده زما د خپل کور ده په نو چې کور ته وړم تا دې نه درکوم دمنو په کالم کور ته نه یې وړې په قسم یې دا شی خرڅ کړي کني نه خرڅېدی ستا په قسم یې باور وکړئ بیا دا شی خرڅ کړي. الله رسول فرمایي الله فرمایي نه پرېږدم دا سړی نه پرېږدم دې سره زما نه لګېږي، دې سره زما قطعا نه لګېږي. او موږ ته چې قسمونه اخلو د الله رسول فرمایي و منم قسم به واخلې دخل به ډکې خو ستا په درد به نه وخوري دا ستا روپۍ، دا غاخان، دا کچارۍ، دا جیلونه، دا کیسونه، دا به د جهان پر خرابۍ باندې مه کوه قسمونه مه اخله. الله ډېر عظیم نوم دی. او ته څنګه په قسم دا شی خرڅوې؟ زموږ دوکانداران خو ډېر دو نمبرې کوي، چل کوي. دی چې و یاره بس پیسې ماښام شمار کې و یاره نن بیا ښه سو سهار وختي به یې ټګان مګان نه یې سو دی څه به کولی. اوس د خلکو دا خیال چې یار ماشاءالله ښه تهجد به کړی سهار لمونځ په جومات کړی نو دی اوس بیا راغلی دی نو دیغ دی نو یې سودیس لګوي هغه به دې لګولی دی چې خدای ګراک راوله او چا یې لیکلي والله خیر الرازقین جنرل سټور. څه پکې هلته دغه سټرې ټاون کې ورځ تېرېدلم حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پراپرټي حضرت عمر فاروق رضی الله څه کوي خو چې د ابو جهل نمبر باندې کښېږدي الله در باندې لږ ابو جهل پراپرټي پر کښېږدي. حضرت عمر فاروق د دروغو سره مخامخ ولو، درواغ یې خوښول، درواغ خوند ورکوئ او ته به بغیر د درواغو، بغیر د قسمو، بغیر د چله، بغیر د دوکې قسم ده که یو فوټ رانیسي یې خرڅ کړي. په فضایل اعمال باندې سره خطاباز دکان کې پراپرټي قرآن شریف هم ورته پروت دی خطاباز یو شورم والا یو پراپرټي والا. دا چې د جهان څونه دروغ زنان دي، څونه دوکهبازان دي که څوم ستا خپل څخه وګوري بس. ما یاران ستا پراپرټي والا هم لرم، شورمان والا هم لرم. په دې کې به نو اوس د مجبورۍ به نو اوس یو دانه چې وباسو په لږ کسان کې به یو وباسو په سلو کې نه ایوب هم به دې وباسو سبا ما جنجال جوړ کوي. په چمن کې یو سړی و هر چا ته به ولي یو ته ډېر راباندې ګرانې یو بل سړی ابل نو معلوم تاله چې به درلې ولي یو ته ډېر راباندې ګرانې یو ابل دا به نو په دې کې وکړو یو سړی جن وباسه هغه موږ په یارانو کې بیا جنجال جوړی کړي هغه به مو واچو. څونه دوکهبازان، څونه دو نمبري، څونه چلو دوکه چې پراپرټي والا کوي او شورم والا یې کوي. د دې بیا زیاته دا نسته تا ته وایي په تا خبر سو پراپرټي والا چې دا دی 50 لک روپۍ لري کور یې خرڅ کړی دی لرایسې ښه یې په خیر یې د چانس یو ځای لرم وایي څه وایي په تاوان دې در شریک څونه ښه سړی په تاوان دې در شریک ته هم ګټې ستا مه کوه سړی یا موږ ته رامعلومېږي موږ ته علاقه کې ګرځو وروره ډېر خدای به دې ناره واوري هغه به نو نقشه راغلي پر دا ځای باندې دا روډ به ماتېږي دا روډ به خرابېږي دا دوکان به د مابین ځه وځي دی خو په خبر دی د خدای بیچاره دی نه دی بغه بس بیا چې سبا یو شی وشي نو ګټه و تاوان خو سره تړلي دي خدای وایي ګټه و تاوان د الله رسول وایي ګټه و ولې دروغزن ولې په دا ژره خلک خطا باسي ولې په د فضایل اعمالو په د قرآن پاک خلک خطا باسي ولې په دا ډېرو لمنځو خلک خطا باسي په تسبو خلک خطا باسي دروغزن ته والله په خپله په خبر چې زه په قرآن درواغ وایم په قرآن کې دې ګټه رسولې ده دا پراپرټي والا داسې ظالمان دي او ستا ځای ستا ځای دی چې نه یاره دا نو د ماجرو اوازې دي دا اوس بیا وایي را روانه میاست بیا د ماجرو ما خیال په دغه هېڅ ورکه وروره د هغه در باندې په دې په قرآن کې خرڅ کړي مه کوه سړیه که پلانې په دونه غوښتي موږ ته رامعلومېږي موږ ته د بازار رامعلوم نه ولې درواغ وایه دی به په دا پراپرټي کې خپل یاران کښېنولي یې
به د ده دپاره بیا رانیسي پراپرټي کې سړی کښېنولي دا پلانی ځای دی او یا شورم والا هم دا رقم دي ځان سره سړی کښېنول دا موټر دی ما ته ووایه چې دا 15 لک روپۍ موټر دی په 4 لک یې راکړه یعنې یې در کوم ته چې ورسې ته دا موټر راکړه یا ځای راباندې خرڅ کړه دا په څو مطلب په 15 لک په 4 لک یې په والله په روند راڅه وغوښت څونه د دروغجنانو زامن یې چیرې مې زده کړي دي دا خو د ملایانو خبرې وې هیلې مې زده وې تا چیرې قسم درته کوم درته دغه دي پلانی راوغړه پرون سړی راغلی و راغلی نو هغه په بل څنګ کې ناست ویل درواغ وایه مسلمان خو به خطا کی انسان خو به دوکه کی نو الله خو در خبر دی الله عجبه بر درته یو ورځ مې یو سړی ولې دی زما ملګری و د هغه مقتدی خمار یې کوي خمار ډېر خمار کوي ما ته ویل مولوي صاحب دا ملا راته ویل دا زما مقتدیان دي ول قسم په خدای ټول زامن یا شل یا ړانده یا پر مځکه څکېږي کوي خمار یو سړي راته ویل مولوي صاحب لور یې په خمار کې بایلوله لور خپله لور یې په خمار کې خمار یې کوي اشکم دا د څه وګټې بیا تخشی لرې نه لور درکو دا زه چې دې ته ډېر ژوره کیسې کوم دا چې ژره پرېږدي دا ژره څنګه کیسه ده دا به څنګه کیسه دا چې کلمه وایي د کلمې معنا لري دا چې د لمانځه له راشي لمونځ معنا لري دا دوکه بازان دي شورم والا پراپرټي والا نور دکانداران عام خاص کر شورم والا او پراپرټي والا چې دی هغه په قسم شي خرڅوي ستا موټر ته وروله یاره ته ورول ته موټر ورول چې ور دې وستی بس دا یې ودرې اوس د درول دی نه خرڅوي نو دا یې څه وایي عوام ختلي بس خړم یاره ولا کړی خاص کې راغلی دی ټول ته یې چم وکړه اوس پیسې په کار دي بیخي مجبوره یم وایي ورور زه په دونه درڅه غواړم راکوې والله ستا دپاره یې غواړم کړی زموږ ضرورت هم نشته تا ته به درکړي په دا سهار بیا په 15 لکه ګټه خرڅ کړی اشه دا یوه میاشت نه خرڅېدی دا سهار له څنګه خرڅ شو په دې درولې دي چې نه ما ته په دې کې ګټه نشته ما ته په دې کې ګټه نشته چې ګټه نه وي بیا د ستا دپاره پراپرټي والا هم دا راکړي ته ځای ورته ودروه نو ولاړ یا به ته مابین ځه وځې په دا دویم ورځې در خرڅېږي که مابین له ورلې بیا نه خرڅېږي الله رسول فرمایي داسې سړی چې د الله په نامه په قسم باندې شی خرڅ کړي الله فرمایي د قیامت پر ورځ ولا یکلمهم الله یوم القیامه خبرې نور سره کوم ولا ينظر الیهم د رحمت په نظر نور ته ګورم نو غضب او قهر چې ارڅو ولا یزکیهم پاکوم یمنه د دې ګناس چې زه دای معاف کوم پرېږدم یمنه دا څوک دا چې په قسم باندې څوک شي خرڅ کړي او مرسته په قسم باندې خو بیخي و شورم والا پراپرټي والا خو ماج مشهور دي دا هر دکاندار دا هر ریړی والا دا هر څوک الله رسول تیرې دی د غنمو پړی وډلې او پرتاو چرال خوند ورکې داسې لاس درلاندې چې وی قتل پر سر باندې وچ غنمو د نن ناودو ول دا څه کوي ولې رسول الله دا نو ماشام بار نه جایز بنه کوي ظلم بنه کوي دو نمبرې بنه کوي دا غلط کار دی ولې خلکو ته توکي ورکه صحیح سلو ورشه چې بدی کې دا عیب دی دا صفاتونه دي زموږ تیغه په کال خرڅوم ولا کوي چې عیبونه ورته بیان نو ځکه زموږ توی کورونه خراب هم دي ځکه 4 سړی هر 100 روپۍ وګټي هغه رقم ذلیل هغه رقم خواري هغه رقم تباہي هغه رقم هغه وجه دا حلال روپۍ نشته حلال ګولن نشته حلال رزق نشته حلال زما اوستا پر بدن د کپړو چې کوم کپړه د دال حلال نه حرام وي انا وسکر د الله رسول الله صلی الله علیه و رسول الله ما ته د عمل را وشه چې زما دعا قبلېږي ول حلال ګوله خرسته دعا به ګرځو مر قبلېږي یو بزرګو ټول عمر بیا چې دعا وکړه مستجاب الدعوات چې دعا بیا وکړه الله قبل ولا به باچاو ډېر څنګه مو په عذاب چې دا وس دعا شراو کې بیا مز مشکور را خراب کینو کرا بیا ورځ ډوډۍ ورته وکړه ډوډۍ چې ورته وکړه ډوډۍ چې وخوړله نو بل ورځ بیا داسې یو ترتیب رالی چې دغه بزرګ د دعا څخه خلک بیرېدل په دعا سره باچا ورته ما بیرېږه څه خلاصه ول څنګه هغه بزرګ دی دونه نه مکه ولیا دا بل زما من مکړی وو حرام شان په وخړل بس د خیر سره هغه د شل بار دوای وکړ دوای بیا نه قبلېدل نسل لري حرام لاړو زموږ په نسو کې حرام دي سل زره واره خدای ته وژاړو که خدای زموږ ته واوري کې قبول کړي انو دوکه بازاري چل بازاري دا ټول خبر راکستا و الله دې زموږ نه پردا وکړي الله دې عفو راته وکړي
الله دې د بدمرغۍ وساتي، الله دې د بدقسمتۍ وساتي، الله دې نه شرمنده کړي، الله دې موږ انسانان کړي، الله دې موږ مسلمانان کړي، الله دې موږ ایمان والا کړي. په موږ کې دا زموږ وروڼه، زموږ خویندې، بچیان، قریبان، عزیزان، ټول همسایګان چې دا ګناه په هر چا کې الله دې دا غوسه وباسي، خاص کر له ما او تاسو. الله رب العزت مو ویل اورېدل قبول منظور وګرځي. الله دې د مرګ په حال دا تور نصیب کړي چې مرو دا وایي لا اله الا الله.